سلامونه مرګرو عبد خان جلبی کی پی کی چینل نه مخاطب جو زمونږ دا چینل دا تر لایک کی او سبسکرایب هم کی مهربانی بی بی او جی دا ټیپر دی ټیپر کومل چې مونږ په خپل ملکیه جبه کې ټیپر وایو دی له پورتو کې چلغم وای دا سکل حوالہ ډیر زیات خراب دی پوزیشن یې خنو چې چا مغشي نو په پاریان غریبانو په کتابانونو کړی دی ځکه چې تقریبا په 10 او 5 روپیا ګډه هم نه خرڅیږي په ګډه کې 10 او 12 وړ دانی وی روپیا ټیپر هم نه خرڅیږي سکل معلوم نه خوري او دا تقریبا په دسمبر نومبر پین کې لګي دسمبر سٹارټینګ کې او دا تقریبا در پرورای پورې جاری وي او سکل بس الله دې خیر وکړي د خیره دی زمیدار او پکې او دا په کې ډېر پیسې په وانه شي زمیدار هم بس ارزان ارزان خرڅ کړ او ریټ دا وخت سره د لومبي سٹارټینګ نه ریټ نشته بس الله دې خونو پر سکل په خوندو زمیدار او باپاریان او سکل به هی کال به هی خرابو سٹارټینګ نه بس ریټ نشته بس دغه 2 روپیا ګډه او 10 روپیا او 5 روپیا ګډه ډېر خلکو خو بټې پر خړلې می او لیدلې به می په دکانونو کې مارکیټونو کې په کورونو کې استعمال کړې به می په کاټوې کې په سمسه سالن کې خو لیدلې به نه چې دا سی صاحب تر کېږي پټي کې سی صاحب تر نه کېږي څنګه کړلې کېږي دا کومه علاقه باندې کېږي دا موږ ثوابې ویلا کې موجود په جلبې کلی کې دا ټیپر دی دا دی دی نه بیا کټکۍ او په شاپورو کې پیکۍ ځینې خلک چې مهینه کده راشي نو بس سره درې غیا بس منډې وړي